بسم الله الرحمن الرحیم جنید دا بسم الله ګوډ فارم نا مونږ سره دا لاټ راغلی دی اوس پورې دا نو د غټ اختر مخوا او صرف چیلی او چیلی نه وی ډیرو خلکو تپوسونه کول وی کله به شروع کیږي او کله به راځي چیلی د فارمنګ د پاره نو دا نوی لاټ بل راغلی دی دا 35 چیلی دی په دې کې او ډیرې ښه چیلی راغلی دی په دویم ځل باندې کراس شوي دی بلار بی دی دا چیلی دی ورسره دا وګورئ دا ور سره نر دی او دا نور چیلی دی دا وګوره ټولې کراس دی په دې کې سو چیلی پیم کوي په دې کې سو اوچی دی په دې کې سو کراس شوی دی سو بلار بی دی دا مکس لاټ دی که نه ګډې وډې دی سو چاته پنځه میاشتې پاتې دي چاته شپږ میاشتې پاتې دي چاته څلور پاتې دي دا وګوره چې د چا څومره پکاري په سکرین باندې زما نمبر شته 0310 نمبر دی 6595055 دا زما نمبر دی د یوسف بھائی نمبر هم په سکرین باندې شته او چې څومره زر کیدی شي نو بس رابطه وکړئ او راشئ ورپسې که راځئ نه نو مونږ کارګو کوو هم ټول پاکستان ته دا کراچۍ نه والا تر د پېښوره پورې زمونږ کارګو شته مونږ سره په دې کې دا چیلی یو څلور پنځه راغلي دي دې ته اب لګوئ ښه دا وګورئ دا تور تور ټاکي چې پی وي دې ته اب لګوئ دا غولانځې وګورئ دا اوس پیم کوي بلار به هم ده کراس شوی هم ده کې دا چې کومې بس په تور دا تور پټونه چې په کومې باندې دي دې ته اب لګ چیلی وي او دا ټولې چې تکې سپینې دي دې ته راجنپوری وي دا پیور راجنپوری دي ښه زر تر زر ما سره کنټیکو کې ان شاء الله تاسو ته بزدا په خریټ پاندې لګوم او ډیر مناسب ریټ پاندې به درته لګوم ډیر خچې لې دی ښا او ګورې تاسو په خپل باندې چې کوم هم پکې خوخې داسیم کې دی شي چې تاسو ټول لاټ اخلي نو د اغه یو ریټ ته د خپل خوخې تر غونډه وین نو د اغه بیل ریټ ته خو چې تاسو د خپل خوخې مراټول وین نو اغه کې به مزه تاسو ته ریټ مناسب لګوم ان شاء الله ښا دا ور سره نر دی ښا دا وګوره دا د دینه کراس شوی دی د دینه بلار به شوی دی او دا ور سره نر دی د نر نه علاوه 35 چیلی دی دې سره 36 دی ٹھیک ده دا د یو لک او یو زرو ات یو زرو روپو چیلی دی دا چې تاسو دا چیلی دا غونډ لا ټخلی دا یو بچا چیلی به مور سره زه هم په هغه ریټ باندې در له در کوم چې په کمې باندې دلې چیلی در کوم ٹھیک ده د ټولو به ته یو ریټ لګوم انشاء الله دیکھے وہ چیلے پکے اب لگ دی او دا نور باقی چٹولی کمی دی دا راجن پوری دی دیر پا دویم زل باندے کراس دی دا سی یو داند و پکے دا سی دا چی اگا پا دریم زل باندے بلار بی دی او زوان چیلے دی خوا دا دو غاخونے سلور غاخونے پورا کڑی دی او شپگم را روان دی شپگم غاخی لا پورا کڑی ندی دا غٹ چیلے چی پکے کمی دی دا دا سلور غاخو چیلے دی زوان دی دویم زل باندے کراس شوی دی او بلار بی دی تیار ام پکشتا کراس شوی ام دی پکی او بلار بیم پکشتا دا زمونگ ترپونو تا پای ام پا کیپی کم دا پای دا غٹی چیلی دی پل سای دی بچیم غٹی دا دواؤ نوالا تر دا دریو بچو پوری دی بچی روڑی پیم خڑیر کئی دو دو کلو او دونیم دونیم کلو پی کئی دا ٹھیک تھا او بلا خبر ادا چې دا په وقو باندې مړی ځان او که لګی ورته او که ډېری ورته نو اوم هم سپاروی پینی دا غټې چیلی دی فل سایز دا وګورئ ښه تاسو ته زه په تلو راتلو باندې خیم په روانه باندې یم وګورئ او غاښونه هم زه تاسو ته لږ سات پس خیم په دې کې غاښونه هم وګورئ په خپله باندې دوه څلور غاښې پوره دي او شپږمې را روان دي ښه دا فارم دا پارا ډیر خپل لاټ راغلی دی او مکس دی پکې دا اب لګم پکې دی نو دا دینه به تاسو ته دوه نسلونه ملاویږي ان شاء الله او دا 35 چیلی دی نو دا په شپږ میاشتې پس دوی بچی روړي په کال کې دننه دننه دی دوه ځله لنګیږي دوه ځله بچی روړي دا چې اوس 35 دی او چا په دې کې انویسټمنټ وکړو پیسې پرې ولګولې او ځان له دا کاروبار شروع کړو نو دا 35 نه به انشاءالله دا تاسو ته شپږ میاشتې پس 70 شي او دا 70 نه به درته بیا 140 شي نو دا دغسې زیاتیږي تاسو هم دغسې په دې باندې پیسې وګټئ او په دې باندې دا د ثواب کار هم دی او ښه ډېرې پیسې هم دي پکې انشاءالله تاسو به په دې باندې خوشحاله مې او برکت هم پکې وي ښه
او گوره خا ده پروانه باندې او گوره از تاسو ته ده غاخونم خیم غاخونه او گوره خا دا او گوره سالور غاخه پورا دیش پگه میرا روان ده خا اوریجنل راجن پوری اوریجنل نسل ده پیور نکول ده تا وی او دا راجن پوری چلی دی خا زمون طرف تا فائی زمون طرف تا بریڈنگ هم کی گی بریڈر هم ور سر ده او چه سوک طول لا تخلی انشاءاللہ تاسو لبو سر ازا بریڈر هم پا آغا ریٹ ور کم چه پا کم ریٹ پانده چلی در کم خا دا لات پا زه انشاءاللہ تاسو تا فائنل چه غون لات اخلی دا بز تاسو تا پا 43,000 روپے بانده در کم او لات سرا سرا بز تاسو لدا چلیم پا دے که پا 43,000 روپے در کم خواه چه سوک چوٹو لات اخلی دا غدا پارا او چه نا لگه اخلی پینزالی لس اخلی دا اغی دا پارا بیا بیل ریٹ دے خو انشاءاللہ تاسو بزو خوشالوم خپکی گے برانا نا ما تا کالو که پا سکرین بانده زمان امبرشتا یوزل ما پا دی ویڈیو که مخی مووی او اوز تر تبیام ویم 0310 65 95 055 نمبر دی زمان خواه جنید